کې ګیر شو د دروازې پورې کګه د سرت لام رحیم وې کاروبار پکې کوي خلک د لری مشهور دی ډیر بازار د تیمرګری ګرانو کتونکو بالکل دیر دی او بیا د دیر صدر مقام تیمرګره ده د تیمرګری مشهور بازار دی بالکل نږدې بس سټینډ دی او بیا بای پاس روډ دی ګرانو کتونکو خوشخبری دا ده چې علي ټریډرز چې په بټخیل کې د دیرش کالو نه کاروبار کوي ماشاءالله د بھرپور کامیابی نه پس چیره د دیر د چترال د باجوړ د ډیر علاقو نه خلق الترازی د هول سیل کاروبار کوي نن علی رحمان جی سے ماشاءالله دلته چې دینو دویم برانچ چې دینو داغه پرانیستله په دغه سلسله کې ګرانو کتونکو د دیر نه د تالاش نه او بیا د ملکن نه میلمانه برازی او پروقار تقریبا بم کیږي پرانیسته بم کیږي او یقینا چې د علی ټریډرز د کاروبار په حواله باندې به خبرې کو ځکه چې دا غسر ډيري جنسې دي او د خلکو دا ضرورت چې را خلکو ته سانتیا پیدا شي په دغه سلسله کې نن د برانچ 2 تیمرګری پرانیسته ده راځي زموږ سره اوسه فإنك تقضي ولا يقضى عليك لا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت من إلا فرجت ولا دين إلا قضيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخر إلا قضيت يا حمين رب العالمين في هذا المنطقة في عبد الرحمن في كل الأولاد والأولاد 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 وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عبد الرحمن جسي باوالا بزودا هو مچدا يو خاكسار إنسان دي نن چې تاسو کا په بخیله کې سي نه او دلته نه دا آغا د خپل مهنت او د جدوجهد آغا مسلسل کوشش دی چې د دې بخیله په بازار کې به الله رحم کو او نن مونږ یې نو چې رقم اس کم په بخیله کې پنځله شل کسان دا آغا سره پر روزګار دي ان شاء الله دلته هم د روزګار مقور کړ خلکو لا او په کاروبار کې به ان شاء الله الله خیر او برکت اچي یو مخلص سړی دی او تاسو تم لره چې ان شاء الله تاسو له ټول مرمینه درکې تاسو به همیشه او دا خاندان له مبارک باد ورکوم او دا غي شکریا دا کوم چې هغه د بټخیل ناراضي او دلته یو خپل بزنس اغاز کړي دا د دیر د پاره د تیمرګری د پاره زمونږ د پاره د خوشحالي خبره ده زه چې نن پر پندال کې ګورم نو میجارټي خلک د بټخیل ناشتي د بټخیل سره زمونږه یو مینه ده یو محبت دی د بټخیل ډیر غیرتمند عزتمند بهادران پښتانه دي او زما ذاتي زمونږ د انیب خان سره ډله وه اوس هم د مایون خان سره ډله ده نو په هغه بنیاد هم ستاسو سره ډیره مینه لرو محترمو کالی رحمان صاحب پرون یاسر صاحب ما ته کال وکړو که دوی زما سره رابطه کړې وی نو نن به د بازار ډیر مرګري دلته هم ناست وی دا په تیمرګری سیټي کې چې دا نن سبا زه ویم چې تقریبا د ملاکن ډیویژن یو ښه بزنس مارکیټ دی زموږ چې کوم دلته صدر صاحب دی انور الدین صاحب زموږ د هغه سره سیاسي اختلاف په خپل ځای خو هغه د دې دکاندارانو د دې محنت کشو کومه نمائندگی چې دا هغه په ډېره ښه طریقه باندې ادا کوي نو په دې وجه چې کله څه خبر راغله نو موږ د ده په شا ودرېدلي یو زه تاسو ته علی رحمان رور دا ډاډګیره نه درکوم چې تیمرګره نن سبا د ملاکن ډیویژن یو ټریډ سنټر دی او دا په دې وجه ښه ډېر ټریډ سنټر دی
چې زمون خلک په خلیج ممالک کې دی میجارټي خلک او غیری رضیات پیسې ګټي او مخکې به زمون دا خلک نه پویدا په کاروبار باندې بیا به دا پیسې دیو بهر استعمالولي مونږ چې کله نه په سیاست کې راغلی یو نو مونږ دا عهد کړی دی مونږ دا کمیټمنټ کړی دی چې مونږ به د دې مرګري نه ماډل سټي جوړو او د دې دیر نه به د بزنس یو هب جوړو چې څونه د خلیج ممالک کومه پیسې راځي دا به مونږ دلته انویسټ کوو او دلته به ښه ښه کاروبارونه سنټرې جوړو که څوک ټاؤنشپ جوړې هم دې جوړ کړي که څوک پلیټس جوړې هم دې جوړ کړي که ښه ښه برینډ راځي هم دې دلته راشي او زه د ټولې دنیا د چې کله دې مرګري سټي ناظم وم نو زه ښه ښه برینډز لتلی یم او هغې ته مې ریکویسټ کړی چې تاسو راشئ په دې مرګره کې خپل خپل برینډز کولاو کوي او په هغه وجه باندې نن په دې مرګره کې تقریبا هر برینډ شته او چې څه کمی و د علي رحمان ورور دام کولاو کړو زه د هغه شکریا ادا کوم او څنګه چې دا کاروبار هغه نوم سویټ دی نو ماشاءالله داسې دا انسان هم سویټ دی دی که د پټکې نه دلته راغی دا تې مرګر هم زمونږ کور دی زمونږ بازار دی زمونږ یو د وجود یو حصه ده خو بهرحال هلته ټینګه نیمګړی شو نو دا افسوس پی خو دا دوا به سره زمونږ انشاءالله چې دا دومره خوږ انسان دی او خوږ کاروبار کوي نو الله به په دې کاروبار کې برکت ورته او په دې تې مرګر بازار کې به انشاءالله د علي رحمان د لاسه دې علاقې ته خیر رسي پیدا ورته رسي او انشاءالله مونږ قدم دغه کوو زمونږ د الله نه امید دی چې تې مرګري نه به انشاءالله علي رحمان ته هم خیر ښېګڼه رسي دا ښه انسان دی مونږ پسې په دې خفه یو چې زمونږ سره هلته کې په تنظیم کې هم خطاون کړی دی دلته چې راغی دلته زمونږ مشر روش دی انوار الدین زمونږ دا بازار دی نو انشاءالله دو به سره هم خپل تعاون کوي او علي رور چې دی علي رحمان دو به سره هم تعاون کوي کینی چې دی بازار سه مسلي که تاجرانو سه مسلي د خپل کاروبار سره سره به انشاءالله به سره دام کوي سیکرټري صاحب یو خبره وکړه چې علي رحمان رور همیشه د خوږو کار کړی دی او خوږ سړی دی نو زمونږ دا خیال دی چې علي رحمان وروره تا په بټخېل کې خواږه شیندل دي د بټخېلې خلک درنه مطمئن دی نو زما امید دی چې تا په دې ملګری کې هم په داسې انداز سره د دې خلکو سره پاتې شي چې ستا روزګار هم ودې وکړي او د دې ملګري زما د سویټ سره تعلق تقریبا زه به دا ووایم چې د 80 پورې کسان چې د هغوی سره مختلفې ایجنسیانې ورسره دي او هغوی محصور پاتې شي مقصد مې دا دی چې روزګار هر سړی کوي خو مونږ په یو خبره به کمپرومایز نه کوو او هغه به دایي چې کپرس کو تاسو هم د دغه یونین چې کوم دا سویټ والو ځان له یو یونین دی د هغې حصه جوړه شي او په دې کې دا خبره تاسو وکړئ چې ګوره د پنجاب خلک زمونږ د پاکستان وروڼه دي مونږ د هغوی مخالف خبره نه کوو لیکن په هغوی کې دا یو مسله شته چې دا خپل مطلب د پاره وي مونږ او تاسو په خپل منځ کې چې کوم دی نو هغه په جګړه ورولي د خپل روزګار لپاره هغوی چې کوم دی نو مونږ ته داسې داسې کلیې ښایي چې نن ما له هغه ایجنسی راکړله نو سبا له هغه چې خپل مطلب وکړي په هغې باندې کم سړی ستړي وکړي نو بل سړی ته چې کوم دی اواز کوي وایي نن چې کوم دی نو مال به دومره ډیمانډ ستانه پکاري ته به دومره مال خرڅې ته به چې کوم دی نو مال دومره پیسې راکړې یعنی زه ستانه د ایجنسی اخلم زما وروڼو مونږ به د پنجاب والو دفاع ډېره کمه کوو د خپل روزګار به زیات خیال ساتو او د دې خبرې به خیال ساتو خیر نن کدر تما وا
ويخير نن كدر تما وكتل تار وكتل ينقورم بدي بيا كدي صبر وكتل وي بمخجنا نراغلي مخدي سلبتو وي بمخجنا نراغلي مخدي سلبتو بمخجنا نراغلي مخدي سلبتو كرو غم درال جوڑ اي وي كرو غم درال جوڑ چه دي پشار وقتل ينو گورم بدي بيا كدي سبار وقتل چه دمونگا جرن سيكاتري سي موية دا سويتو كاري شورو کن دا سڑي واقعي چه سويت يام ده نو دا با امید لرو چه سمرا دا سويتو سرا وابستا خلق دي سلر سيب دا بزما تا سرا یو خبر همی چې یو هر ځای کې چې زمونږ کم ملګری د کم روزګار سره وابسته دي نو په کار دارا چې د هغې خپل خپل تنظیمونه جوړ شي هغې ته کمې ستړي ستونزې هغې ته کم مشکلات دي او په هغې کې تو او بیا د محکمو سره هم زمونږ رابطې نو انشاءالله تعالی امید دا ساتو چې که ژوند او خیر وي علي رحمان به په هغه پلیټفارم او په هغه لار باندې انشاءالله تعالی ستاسو سره ځي وټخیری بازار تی مرګری بازار د سوات بازار بنیر بازار دسې پسې چترال اپر چترال تجارت تی او زمونږ ملګري ټول الحمدلله زمونږ سره د تی مرګری د دیر تالاش سوات زمونږ سره تاجران دي او الحمدلله په بټخیله کې روزګار کوي بزنس کوي شکر الحمدلله په دې فخر کوو من هر ځای دا وایو یوازې دا نه وایو چې بټخیله دی د ملاکنډ موږ یادو چې یاره دا ملاکنډ ډیویژن ګیټ وی ده تجارت دې هلته کې هم کولاو کیږي موږ هلته هم خلکو ته دعوت ورکوو چې راشئ ځکه چې تجارت یوازې د ځان د روزګار خبره نه ده زه په معذرت سره یوه خبره کوم چې ټیک ده دا کم حالات چې شروع دي دا کم کرایسس چې شروع دي په دنیا کې شروع دي د روزګار په حواله سره د تجارت په حواله سره نو ملکونه هر سړی ته نوکری نشي ورکولی خدا یو واحد پیشه ده الحمدلله الحمدلله چې روزګار سړی ځان نه شروع کړي خو د دې سره سره د نورو کورنو د نورو خلکو د روزګار د رزق د اصول د حلال رزق د ګټلو یو سبب هم جوړ شي څنګه چې المزیب ایډوکیټ صاحب وویل چې موږ به د ترهګرۍ نه د بدامنۍ نه الا وزو چې کله مونږه خلکو ته روزګار پرووایډ کو هغه لا نوکریانی ورکو هغه ته د ترقې لارې وخیو هغه ته روډونه جوړ شي هغه ته سپټالونه جوړ شي هغه ته کالجونه جوړ شي هغه ته یونیورسيټیانی جوړ شي زه انوار الدین صدر صاحب ته د زموږ د ملاکن ډیویژن زموږ سره سینیئر نائب صدر دی زمونږ دا خواهش دی چې ټیک خبره دادا چې زمونږ تجارت دی وسیع شي زمونږ دا خلک دی د تجارت سره وابسته شي یوازې په ملک کې نه بلکې د ملک نه بهر هم خو زمونږ کوشش دا دی څنګه چې ایډوکیټ صاحب وویل چې موږ دا غواړو تې مرګره الحمدلله یو بهترینه منډه ده د روزګار دپاره ډېر مینې محبت راکړی دی چې په هغه غونډې په روډ کې زموږ د کور نه علاوه لکه زما د اینې زما د هډوکي هېڅوک هم نشته خو د هغو هغه مینې محبت دی نو زه به د خپل ورونو نه که زما پینده خیل وړه دي که زما سلطان خیل وړه دي که زما نصر الدین خیل وړه دي که زما موسی خیل وړه دي زما له ټولو ته دا درخواست دی چې رحماني صاحب سره تاسو خپل مینه محبت وکړئ پاتې شو ټرېډ په ټرېډ باندې مقابلې کې زه صرف یو خبره کوم هم ټولو ډاکټر مېلمنو شکریا دا محمد احمد الله دې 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 مهرباني او روټه مونږ کوي چې مونږ نه غړي مونږ کوي او روټه تیار ده روټه یو خړی صحیح ده جی دې دې مهرباني دا ټولو خدای پاک مو ته ډېر خیر مو نه پېښ کړي خدای پاک مو دې قابلان خرق طرف ته بولي مونږ ترقې طرف ته بولي مونږ خوشاله طرف ته بولي امين يا رسول الله